ملګرو تاسو شاهدان وئ چې داسې ځینې ډیپلوماټان مو ولیدل چې ځان څه کوي افغانستان یې هم وشرماوه. دا د ډبل عبدالله او د هغه د ټیم کارکردګي وه. داسې سفیران یې ولیږل. باور وکړئ انګلیسي خو څه کوئ چې خپل نوم یې هم نشوی لیکلی. خو کله چې غني وویل چې لکه انداز چوکۍ نوره ختموم نو رباني هم په ځان پوه شو چې زه هم په خطر کې یم. نو ویې ویل مخکې له دې چې غني مې وشړي زه خپله استعفا ورکړم. خو غني اوس ډیر سخت اصلاحات شروع کړي دي. ملګرو راځئ چې ویډیو وګورو ولسمشر غني په خارجه وزارت کې کوم تغییرات او څه کول غواړي. راځئ چې ویډیو وګورو. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت نوي سرپرست وزیر ادریس زمان پریکړه کړې ده چې په یاد وزارت کې به د تیرې رهبرۍ لخوا د ګمارل شوو ډیپلوماتانو اسناد یو ځل بیا ارزول کیږي. د بهرنیو چارو وزارت د وروستیو معلوماتو له مخې چې د تیرې رهبرۍ له لوري په بهرنیو هیوادونو کې داسې افغان ډیپلوماټان ګمارل شوي دي چې د ډیپلوماسۍ په قوانینو نه پوهیږي او نه هم په ډیپلوماتیکه ژبه باندې تسلط لري. د بهرنیو چارو وزارت ویان ګران هیواد وایي چې ولسمشر غني دا ځل غواړي د اقتصادي ډیپلوماسۍ په رامنځته کولو په بهرنیو هیوادونو کې داسې وړ کسان په دنده وګماري چې د ډیپلوماسۍ او قوانینو او د بهرنیو ژبو سره پوره بلدتیا ولري. د معلوماتو له مخې یو شمېر پخواني ډیپلوماټان هم د بهرنیو چارو وزارت یادې نیوکې مني او زیاتوي ځینې ډیپلوماټان شته چې د ملي ګټو پر ځای د بهرنیو هیوادونو اجنډاوې پلي کوي. بهرنیو چارو وزارت د دې ترڅنګ د 5 هغو افغان ډیپلوماټانو تحصیلي اسناد هم په ګوته کړي دي چې د تحصیل کچې ډیره کمزورې ده او نشي کولی چې د هیواد استازولي په سمه توګه وکړي. بلخوا ځینې سرچینې بیا وایي چې په افغان ډیپلوماټانو کې داسې کسان هم شته چې تر اوسه د 12 ټولګي تحصیلي اسناد هم نه لري چې د تیرې رهبرۍ له لوري د روابطو او خپلوۍ په اساس یو شمېر هیوادونو کې په دندو ګمارل شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د بهرنیو چارو وزارت بهر ته د یو شمېر ډیپلوماټانو په تګ بندیز هم لګولی دی چې یو شمېر یې په کور دننه پاتې دي چې د تحصیلي اسنادو له څېړلو او له تخنیکي ازموینو وروسته به خپلو دندو ته بیرته ستانه شي. د صلاح الدین رباني په تیره رهبرۍ کې د ارزونې له مخې ډېرې ستونزې موجودې وي چې یو شمېر یې غیر متناسبه او غیر مسلکي ګمارنې استخدامي پړسوب او سیاسي او کونسلي چارو کې له دندو وروسته د ډیپلوماټانو تېښته خپلوي اړیکې او د روابطو په اساس د کارونو مخ ته بیول و. خو د بهرنیو چارو وزارت نوې مشرتابو ویلي دي چې د هیواد د ډیپلوماټیک ماموریت پراخو اصلاحاتو ته اړتیا لري چې دوی هم په پوره چمتووالي سره بوخت دي څو ولسمشر په لارښوونو په خپلو چارو کې اړین اصلاحات راولي. ګرانو کتونکو او مینوالو په دې هیله چې دغه ویډیو مو خوښه شوې وي که مو خوښه شوې وي در سره لایک کړئ او نور ملګرو او دوستانو سره هم شریکه کړئ. مننه.